Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to Home of Mathematics. नन्हे topic zaman sir de question ne prove kau prove that cardinality of set of natural number is less than cardinality of real number. Prove call the body ch cardinality the natural numbers da aga the real number pa cardinality mandi ور ګوټی دا یعنی دا خبره prove کول غواړي چې natural numbers چې دي دا زموږ سره یو قسمه سبسټیټ شو د چا د ریل نمبر څخه چې کله موږ دا خبره پروف کوو چې د نیچرل نمبرز کارډینیټي چې دا هغه پر ریل نمبرز باندې لګه ده نو مطلب د دې خبرې دا شو چې موږ دا ثابتو چې د نیچرل نمبرز ایلیمنټس چې دي نو دا زموږ سره پر ریل نمبرز په ایلیمنټس باندې څه دي لګ دي ورکوټي دي نو د دې د پروف لپاره به داسې طریقې کار کوو to show that چې کله خانه دا خبره پروف کوم to show that cardinality of natural number is less than cardinality of real number پته وګنه دا خیره چې دا نوټیشن چې دا سره پر دا cardinality پر دا یا دا سیملی کړی شي cardinality of natural numbers or cardinality of natural numbers چې کله موږ دا خبره پروف کوو چې د natural numbers cardinality چې دا پر real number په cardinality باندې ورکوټی دا پر this د لپاره بخانه داسې کو پر this we have to show that cardinality of n is equal to the cardinality of the proper subset of R. چې کله موږ دا خبره پروف کوم چې د نیچرل نمبرز کارډینیټي چې دا زموږ سره د ریل نمبرز د کارډینیټي نه ورکوټي ده نو د هغې لپاره به خانه دا خبره پروف کول غواړي چې موږ به د ریل نمبرز یو پراپر سبسیټ واخلو پراپر سبسیټ چې ایکول ګوره سره نه پراپر سبسیټ به یو د ریل نمبرز نه اخلو او دا به موږ پروف کوو چې د نیچرل نمبرز کارډینیټي او د هغې پراپر سبسیټ اف ریل نمبر کارډینیټي یو شانتي ده نو ګوره چې کله د نیچرل نمبرز کارډینیټي چې دا هغه د ریل نمبرز د یو پراپر سبسیټ سره یو شانتي رااله نو مطلب دا شو چې نیچرل نمبرز چې دي هغه د ریل نمبرز د یو پراپر سبسیټ سره یو شانتي دي چې د پراپر سبسیټ سره یو شانتي دي نو خبره دا پروف شو چې پر ریل نمبر باندې هغه څه ورکوټي ده نو خانه د دې خبرې د ثابتولو لپاره زه به داسې چل وکم چې let us consider پرس کا زه داسې چل کوم خانه چې یو سیټ چې دی هغه ځانه کنسیډر کوم A سیټ او په دې A سیټ کې مثال په تور ما وي چې په دې کې زموږ سره داسې ټایپ الیمنټونه پراته دي 1 over n په فارم کې where n belong to natural numbers n value به د کوم ځای نه ځي د natural numbers نه او clearly this set is the subset of real numbers دا کوم سیټ چې ما جوړ کړل دا د ریل نمبر سره د سبسیټس دی ځکه چې ټول 1 over n فارم کې دي سبسیټ ته پراپر سبسیټ ته روغ انسای په کې نه راځي روغ انسای په کې نه راځي نو مطلب دا چې د ریل نمبر سره یو سبسیټ شو خان ناو let us define زه یو فنکشن چې دا ډیفاین کوم ناو let us define mapping یو میپینګ چې دی هغه خانه ګوره زه ډیفاین کوم اف یو میپینګ ډیفاین کوم د چانه د نیچرل نمبرز نه چاته سیټ A ده په دې طریقه سره چې کله هم موږ د فنکشن نه د نیچرل نمبرز نه یو الیمنټ ورکو نو هغه موږ له په دې فارم کې راکوي 1 over n ها اوس داسې چل کومه چې دا فنکشن اف چې دی بایجکټیو ثابتوم که دا فنکشن اف مې بایجکټیو ثابت کو نو د آی خبرې مطلب به څه چې د آی خبرې مطلب به دا شي چې د سیټ n او د دې سیټ A کارډینل نمبر څه شو سیم راغی چې دا سیم راغی نو پته دا ولګېده چې د نیچرل نمبرز کارډینیټي د ریل نمبر د یو پراپر سبسیټ سره یو شانتي رااله په دې وجه د نیچرل نمبرز کارډینیټي چې دا نو پر ریل نمبر په کارډینیټ باندې څه لاله ورکوټي لاله کوېشن پې زموږ پروف شو دا فنکشن چې کله زه بایجکټیو ثابتوم نو د دې فنکشن د بایجکټیو ثابتولو لپاره ماته دا پکار دي چې زه دا ثابت کړم چې دا فنکشن زموږ سره 1 دی او دا فنکشن زموږ سره څه دی انټو دی نو د 1 او د انټو د ثابتولو لپاره فار 1 د 1 لپاره به داسې ثابت کړم چې لیټ زم دوه ایمیجونه اف اف ام او اف اف پی چې دی دا زموږ سره یو شان دی
کله چې موږ یو فنکشن 1 1 ثابتو یو پر تاسو ته بیا وایم چې د 1 1 فنکشن ثابتول لپاره طریقې کار سي چې دوه ایمیجونه به یو شانتي واخلي که د هغې نه پرې ایمیجونه سیم راله فنکشن 1 1 دي که داسې نه بیا فنکشن 1 1 نه نو دوه ایمیجونه مې یو شانتي راغوستو اوس فنکشن زموږ سره څنګه ډیفاین دی هغوی د 1 اوور فارم کې لیکي ریسیپروکل یې لیکي چې 1 اوور ام به راشي دی به سره شي 1 اوور پی به راشي دواړه الټه کوم دواړه چې الټه شي ام به د پی برابر شي ایمیجونه مې یو شانتي اخیستي پرې ایمیجونه ته یو شانتي راله نو سو د فنکشن اف از 1 1 فنکشن چې دی زموږ سره څه راغی 1 1 راغی ښه چې فنکشن زموږ سره 1 1 راغی اوس د انټو دپاره فار انټو د انټو دپاره یو فنکشن څنګه ثابتېږي لږ غونته کې رپلې زه تاسو ته لول په هغې باندې بحث کوم چې یو فنکشن چې کله موږ انټو ثابتو نو د هغې د انټو د ثابتولو لپاره طریقې کار داسې دی ګورئ که یو فنکشن زموږ سره ډیپینډ شوی د ا نه بي ته دی چې کله زه انټو ثابتوم د انټو دپاره طریقې کار دی چې ته به یو الیمنټ بي چې دی د دې رینج سیټ نه به راواخلې که د دې الیمنټ دپاره تا په سیټ ا کې داسې الیمنټ وموندو چې هغه فنکشن ته حواله شو دی د هغې نه انسر بي راغلی نو بیا د دې خبرې مطلب دا شو چې د رینج سیټ د هر یو الیمنټ دپاره په ډومین سیټ کې داسې الیمنټ شته چې کله هغه موږ فنکشن ته حواله کوو هغه موږ د دغې رینج سیټ الیمنټ راکوي یعنې د سیټ بي د رینج سیټ کې څوک خالي نه دی پاتې شي چې دا فنکشن څه شو انټو فنکشن شو نو د هغې طریقې کار داسې چې موږ به یو الیمنټ چې دی هغه به سپوز کړو چې دا موږ د دې رینج سیټ د دې سیټ بي نه راواغستو اوس که چېرې ما داسې الیمنټ موندی شو په ا کې چې د هغې نه دا بي راځي نو فرض که شته زه یم یو الیمنټ ا زما سره داسې دی چې د هغې نه زما سره څه راځي بي راځي مثال کې دا فنکشن ډیپینډ شوی هم داسې دی چې دی د ریسیپروکل په فارم کې لیکي نو اف اف ا اف اف ایکس د 1 اوور ایکس برابر د ریسیپروکل اخلي نو اف اف ا به د چا برابر شي د 1 اوور ا برابر به شي بي شو د بي نو د ا قیمت ورسره وباسه ا به د څه برابر شي د 1 اوور بي برابر به شي ته اوس په دغې فنکشن کې د ا ویلیو ورکړه د ا ویلیو ته ورکړې نو اف اف ا به تاسو څنګه راشي اف اف ا خو به تاسو داسې راشي چې اف اف ا څوک دی 1 اوور بي دی او 1 اوور بي فنکشن له خو چې ته څوک ورکې هغې ریسیپروکل اخلي داسې به شي 1 د ډیویژن نشان ضرب ته بدل شو داسې به شي بي واپس دی بیا که بي راغی نو د دې خبرې مطلب دا شو چې دا فنکشن ستا سره څه دی انټو دی نو دغه شانتې به زه دلته کې ګورئ پر انټو د انټو دپاره به زه داسې کوم زم چې لیټ یو الیمنټ یو الیمنټ وای راخلم د چا نه د ا نه الیمنټ وای مې راوست نو سچ دیټ زم فرض که داسې ده چې د دې الیمنټ دپاره زما سره داسې یو الیمنټ چې دی داسې یو الیمنټ زما سره موندی کېږي داسې یو الیمنټ زما سره په ا کې موندی کېږي چې هغه زه د فنکشن له ورکړم د هغې نه څه راوځي وای راوځي اوس پی چې دی نو پی به څنګه راوځي خو فنکشن چې څه ورکوي الټه کوي 1 اوور پی به راشي وای امپلایز دیټ وای قیمت څه راغی 1 اوور پی راغی دا چې کله ته په دې کې پټ کړې نو ګوره اف اف 1 اوور پی بیا هغه ریسیپروکل اخیستی کېږي 1 اوور پی راځي بیا ته هغه پی راځي نو ټیک دی نو سو وای از فنکشن اف از انټو فنکشن اف زموږ سره انټو راغی اینډ هینس لاست کې به داسې لیکل غواړي and hence the mapping so the mapping f into a is bijective that answer bijective چې bijective دی نو hence پته دا ولګېده چې cardinality of n is equal to cardinality of a and therefore cardinality of n is less than cardinality of real number hence proved. Thank you.